السلام علیکم. د کلاس 8 لومبني یونټ د ایکالوجي او د غي ایکسرسایز کې نن به ان شاء الله ام سی کیوز ایکسپلین کوو ډیر په اسان الفاظو کې. نو ټاپک په توجه سره او تر اخره پورې وګورئ. نو لومبني کوېسچن دی د ام سی کیوز ملټیپل چوایس کوېسچن دی چې کوم کریکټ آپشن وي صحیح آپشن هغه به موږ ټیک کوو یا به ترې سرکل چاپیره کوو. نو که تاسو ګورئ لومبني ام سی کیوز دی چې the process which consumes carbon dioxide and produces oxygen is. د دې سټیټمنټ د دې کوېسچن مطلب دا دی چې هغه کوم پروسس دی چې په هغې کې کاربن ډای اکساید استعمال شي، خرج شي او اکسیجن پکې پیدا شي. چې هغه پروسس شي نو کاربن ډای اکساید پکې استعمال شي او اکسیجن پیدا شي. نو آپشنز یې راکړي دي: A نمبر ریسپایریشن، B کمبسچن، C photosynthesis او D فاسیلایزیشن. نو دې کې چې کوم صحیح آپشن دی، کریکټ آپشن دی، هغه دی فوټوسینتھیسس. ځکه فوټوسینتھیسس داسې یو عمل دی چې په دې کې د دې عمل په ذریعه په پلانټ کې خوراک تیاریږي. خوراک د څه نه تیاریږي؟ د واټر نه H2O پلس کاربن ډای اکساید، یعنی اوبو او کاربن ډای اکساید CO2 رایوځای شي او په ریزلټ کې ګلوکوز خوراک تیار شي کنه، C6H12O6 او سره اکسیجن پیدا شي. ٹھیک شو. نو مطلب دا فوټوسینتھیسس والا آپشن دا کریکټ آپشن دی، یعنی په دې کې کاربن ډای اکساید استعمالیږي او اکسیجن پکې پیدا کیږي. نو دی سی نمبر ته به ټیک وکړي. بیا ورپسې دی د دې نه علاوه دا ریسپایریشن او کمبسچن دی دواړو کې اکسیجن استعمالیږي او کاربن ډای اکساید پیدا کیږي، یعنی د فوټوسینتھیسس الټا عملی دی دا ریسپایریشن او کمبسچن. ٹھیک شو بیٹا. 2 نمبر دی گرین هاوس ګیسز. چې کوم گرین هاوس ګیسز دي، گرین هاوس ګیسز څه ته وي؟ داسې ګیسز چې هغه په دې ایر کې، په دې هوا کې، په دې اټماسفیر کې موجود دي او دا په دې اټماسفیر کې څه کوي؟ هیټ، حرارت هغه ټریپ کوي، هغه راګیروي. ٹھیک شو. یعنی چې یو پیره دی نه مطلب ځمکې ته د نور رڼا راورسي یا هیټ یا حرارت راورسي، نو هغه تی واپس نشي تللی. دی داسې یو هاوس غونته یو گرین هاوس یې جوړ کړي، لکه څنګه چې د پکل مثالي که نه، نو واپس حرارت بهر نه پرېږدي، نو هغه حرارت یې په دې اټماسفیر کې په دې ځمکه باندې داسې راګیر کړي. نو آپشن یې دي A نمبر برن ټو ایډ هیټ، یعنی دا اوس وځي دا ګیسز نو هیټ چې کوم دی نه پیدا کړي. B ټریپ هیټ کنه، هیټ راګیری. C هیلپ هیټ ټو اسکیپ کنه، هغه هیټ چې کوم دی د هغې مدد کوي چې هغه اوزي اسکیپ شي. او D نمبر ډو ناٹ الاو هیټ ټو ریچ ارث سرفیس کنه، دا حرارت چې کوم دی هغه د ځمکې سرفیس ته، د ځمکې مخ ته نه پرېږدي چې راورسي. ګوره څنګه تاسو ته ما سټارټ کې خبره وکړه، د گرین هاوس چې کوم مثال دی هغه په څه دی؟ گرین هاوس ګیسز د هغې مثال د پکل دی. چې څنګه پکل کې مونږ تخم وکرو، ای د پاسه مطلب تخم وکرو، د پاسه پې لختې غونته داسې جوړې کړو او پلاستیک پې داسې د پاسه واچو، نو دې باندې څه کوي؟ دې ته چې انور رڼا ځي، حرارت ځي، نو هغه انور رڼا هغې شعاګانې چې دې نه پاس شي، نو هغه چې ځمکې سره وجنګېږي دې پکل کې دننه، نو دې نه واپس نشي راوتې، هغه په دې پکل کې دننه پاتې شي، یعنی هغه حرارت چې کوم دی هغه ټریپ شي، گیر شي. که تاسو خیال کړئ چې تاسو د پکل ته لاس وردننه کوئ، نو دا پکل دننه ګرمي، بهر ماحول یو شانتي، هغه لږ یخ یو پکل کې دننه چې کوم دی د هغې هغه ایر، د هغې هغه اټماسفیر یا د هغې هوا هغه ګرمي، نو په دې وجه باندې دا څه کوي؟ هیټ ټریپ کوي، حرارت راګیروي. 3 نمبر دی the interaction in which both members get benefit from each other is. هغه کوم یو انټریکشن دی چې هغه جاندار یو بل سره انټریکشن وکړي، جاندار یو بل سره اوسیږي او دواړو ته پیدا. نو دغه انټریکشن ته څه وایي؟ A نمبر دی میوچولیزم، B پریډیشن، C کامنسلیزم او D کمپیټیشن. نو دې کې چې کوم صحیح آپشن دی هغه دی میوچولیزم. ځکه میوچولیزم داسې یو انټریکشن دی چې په دې کې دواړو ته پیدا، دوه جاندار یو بل سره اوسیږي یو ځای، دواړه یو بل سره انټریکشن کوي، تعلق ساتي او دواړو ته پیدا، نو داسې قسمه انټریکشن ته ویلی شي میوچولیزم. 4 نمبر کې دی چې the organism that kills the other purpose is called. مطلب وی هغه کم جاندار دي چې هغه بل جاندار څه کې مړ کی، د خپل خوراک د پاره یو جاندار ولګي او بل جاندار مړ کی.
نو دغې ته څه وایي؟ آپشن یې راکړي دي پرې، هغه جاندار ته لکه څه وایي که نه. نو آپشن اے دی پرې، بی دی پیراسایټ، سی دی پیتوجن او ډي دی پریډیټر. نو دې کې چې کوم دی دا پریډیټر یعنی دا ډي کریکټ آپشن دی. یعنی پریډیټر داسې جاندار دی چې دی بل جاندار څه کی مړ کی او داغه به طور خوراک چې کوم دی استعمال کی. لکه ګوره په ځنګل کې شیر سو کې لاین هغه چې کوم دی یو اوسې اخوري، نو دا لاین چې کوم دی پریډیټر دی او دا چې اوسې اخوړله مړی که او به طور خوراک استعمال کړه هغه پرې ده. نو دلته اوس کریکټ آپشن دا ډي نمبر دی پریډیټر والا. 5 نمبر دی چې rhizobium is a group of bacteria which live in the roots of some plants. rhizobium وی د بکټیریا یو ګروپ دی او دا چې کوم دی د بعضې پلانټس د بعضې بوټو په جرړو کې اوسیږي. they fix nitrogen per plant and get food in turn. دی څه کوي؟ د هغې دپاره نایټروجن فکسیشن کوي د هغه پلانټس دپاره او په بدله کې د هغې نه خوراک حاصلي. نو مطلب څه شو؟ مطلب دا شو چې دا بکټیریا پلانټ ته پیدا ورکي او د پلانټ نه په بدله کې دته څه ملاویږي؟ خوراک ورته ملاویږي او دی ولا نایټروجن فکس کوي، یعنی دواړو ته پیدا ده. نو this relationship is، نو دې تعلق ته چې کوم دی وي څه وایي که نه. نو آپشن یې درکړي دي چې پیراسایټیزم ورته وایي، بی کامنسیلیزم، سی میوچولیزم او ډي کمپیټیشن. ګوره مخکې ام سی کیوز کې تیر شو تاسو سموي چې کم انټریکشن کې دواړو جاندارو ته پیدا نه وي ته څه وي؟ میوچولیزم. نو دلته هم دواړو ته پیدا ده، پلانټ ته هم پیدا ده او بکټیریا هغه ګروپ ته هم پیدا ده. نو په دې وجه دا کم ریلیشن دی، کم تعلق دی، کم انټریکشن دی، دې ته ویلی شي میوچولیزم. نو دی سی نمبر ته به ټیک وکړي. 6 نمبر دی in a food chain which type of organisms utilizes most of the sun energy coming to earth. food chain دي ته وی چې یو د یو جاندار نه بل جاندار ته خوراک څنګه ځي یا انرژي ځي، بیا د هغه نه بل جاندار ته داسې دې تعلق ته دې انټر ریلیشنشپ ته دې ته فوډ چین وایي که نه. نو په فوډ چین کې هغه کم د جاندارو یو ګروپ دی چې هغې ته د نور رڼا یا د سن لایټ چې کوم انرژي د هغه زیاته ملاویږي. نو آپشن اے دی پروډیوسرز، بی دی پرایمری کنزیومرز، سی دی سیکنډري کنزیومرز او ډي دی ټرشري کنزیومرز. نو ګوره د ټول نه زیاته انرژي چې کوم دی هغه پلانټس ته ملاویږي. ټیک شو؟ سن لایټ د نور رڼا چې په بوټو باندې لګي نو ټول نه انرژي زیاته هغې ته ملاویږي، ځکه دا خوراک مونږ چې کوم خوراک خورو یا انیملز کوم خوراک خوري نو دا دی د پلانټس نه حاصلي. او په پلانټس کې اوس مونږ مخکې هم ذکر وکړو فوټوسنتھسس یو عمل کیږي چې د هغې په ذریعه خوراک تیاریږي په پلانټ کې. نو د هغې دپاره د نور رڼا ضروري ده. ټیک شو؟ هغې کې هغه سن لایټ انرژي چې کوم دی هغه په فوډ په خوراک کې چې کوم دی سټور شي. ټیک شو؟ خوراک جوړ شي او هغې ته هغه انرژي هغې کې سټور شي. نو د ټول نه سوا څه کې په پلانټس کې، او د پلانټس لپاره دویم نوم استعمالیږي پروډیوسرز. ټیک شو؟ او پروډیوسرز ورته ځکه وي چې دوی څه کوي؟ خوراک تیاري د خپل ځان دپاره او نورم چې کوم جاندار دي که ځناور دي یا که انسانان دي د هغې دپاره خوراک تیاري. نو دلته ګوره پروډیوسر کم آپشن دی؟ اے نمبر پروډیوسرز. دې ته به ټیک وکړئ. بیا 7 نمبر دی 7 نمبر چې in an ecosystem the energy flow is always، په یو ایکوسیسټم کې چې کم انرژي ده توانایي ده هغه همیشه څه کیږي؟ اے بای ډایرکشنل، په دوو ډایرکشنو کې، په دوو سمتو کې، په دوو طرفونو کې یي. بی رینډم کنه ګډوډي، سی ډاون ان ا پیرامډ کنه په پیرامډ کې داسې لاندې، او ډي یونی ډایرکشنل کنه په یو ډایرکشن کې. نو ګوره دې کې دا ډي نمبر یونی ډایرکشنل والا آپشن کریکټ دی. یعنی په ایکوسیسټم کې انرژي هغه په یونی ډایرکشن کې ځي. یعنی ګوره د پروډیوسرز نه پرایمری کنزیومرز، د پرایمری کنزیومرز نه بیا سیکنډري کنزیومر، او د سیکنډري کنزیومر نه بیا ټرشري کنزیومرز. نو په دې یو ډایرکشن کې د انرژي دا پلو کیږي. د انرژي مطلب د یو جاندار د یو ګروپ نه بل ګروپ ته یا د یو جاندار نه بل جاندار ته ځي. نو دې کې دا اے نمبر ډي نمبر دا صحیح آپشن دی. 8 نمبر دی چې کارنیورس پلانٹس feed on insects because these plants grow on marshy places deficient in. وی کارنیورس پلانټس چې کوم دی هغې انسیکټس خوري. داسې پلانټس چې هغې انسیکټس خوري، داسې بوټي چې هغې حشرات خوري،
هغې ته کارنیورس پلانټس وایي. نو هغې دا انسیکټ ځکه خوري چې دوی داسې ځای کې دا پلانټس داسې ځای کې چې هغه مارشي پلیس وي، مطلب داسې ځای کې چکړ غونته وي، ښه اوبه پکې ولاړې، داسې دلدل غونته وي که نه. نو په هغې کې چې کوم دی دی چې کوم دی دا انسیکټ خوري، او دا ځکه خوري چې هلته کې نایټروجن کمي. چې نایټروجن کمي نو دغه پلانټس دغه بوټي د نایټروجن کمي د څه په ذریعه پوره کوي؟ دی دا انسیکټ چې کوم دی نو کیل کوي او خوري. هغه انسیکټس مړه کړي، راګیرې کړي او ویې خوري. لکه تاسو ته ما په ټاپک کې یو دوه اگزامپلز د کارنیورس پلانټس ویلو، وینس فلای ټریپ او پیچر پلانټ. دا دواړه څه کوي؟ دي انسیکټ چې کوم دی هغه یو قسم له خوري انسیکټ، هغې چې کوم دی کیل کړي او ویې خوري، ډایجسټ یې کړي، هضم یې کړي او د نایټروجن هغه کمي یې نه پوره کړي. نو ګوره آپشن کې کوم دی؟ A کاربن، B نایټروجن، C کیلشیم او D آیرن. نو ګوره څنګه ذکر تاسو ما کو دا نایټروجن ډیفیشنټ دی په دې کې، دي کې نایټروجن کمي، نو ځکه دی الله پاک د دې ایبیلیټي ورکړی چې دی انسیکټس خوري، د دې صلاحیت یې ولا ورکړی د الله پاک چې حشرات خوري. نو دلته ګوره کوم یو آپشن کریکټ دی؟ B نمبر نایټروجن. بیا ورپسې دی چې ګرین هاوس ټریپسو. ګرین هاوس څه ټریپ کوي؟ څه راګیروي؟ لکه څنګه پکل چې کوم دی مثال یې، دغه شان د دې ګرین هاوس څه کاري چې دا څه راګیري؟ A کاربن ډای اکساید راګیري، B هیټ حرارت راګیري، C لایټ رڼا راګیري، کنه D واټر. نو ګوره دې کې صحیح آپشن دی هیټ. دا ګرین هاوس یې د دې لپاره چې هیټ پکې ټریپ شي، حرارت پکې راګیر شي، نو ځکه دا ګرین هاوس دننه سي تاسو ته ما ذکر وکړو ګرمي. بیا ورپسې نو مطلب کوم یو آپشن کریکټ دی؟ دا B نمبر هیټ. 10 نمبر دی د موسٹ کامن نان بایوډیګریډیبل پالوټنټ از. هغه کوم یو عام پالوټنټ دی، یو عام آلودګي والی څیز دی چې د هغې د وجې آلودګي کاس کېږي، ماحول د هغې د وجې ګنده کېږي، او هغه نان بایوډیګریډیبل دی. نان بایوډیګریډیبل هغې ته وایي چې کوم بیکټیریا ده یا پنجای دي، کوم ډیکمپوزرز دي که نه، هغه نشي خوړی، هغه ختمولی نشي، هغه ډیکمپوز کولی نشي، ماتولی نشي چې ذرې یې کړي. لکه فرض کو یو ځای کې چې کوم دی یو ځناور مړ پروت وي، نو هغه څه شي څه وخت بعد هغه خاورې شي که نه، څه یې حشرات وخوري، دا انسیکټس وغیره څه وخوري، او څه چې کوم دی په ده باندې بیکټیریا او پنجای هغې پې هم عمل کړي، ورو یې خاورې کړي. ټیک شو. نو دا پلاستیک چې کوم دی ګوره دا نان بایوډیګریډیبل دی، دی ختمیږي نه. که تاسو ګوره پلاستیک ځای په ځای پراتی وي، د بلا عمر دپاره پراتی خو ختمیږي نه، ذرې کېږي نه. نو دلته چې کوم دی دا آپشن کوم یو کریکټ دی؟ A نمبر دی ووډ لرګي، B لیپ لیټر دا پاڼې چې راپریوزي او دا د هغې چې کوم دغه یي که نه، هغه د پاڼې چې ډېر وخت دپاره په ځمکې پرتي لیپ لیټر د دې دا مطلب دا پاڼې. C باډیز آف ډیډ انیملز د چې کله ځناور مړ شي د هغه جسم چې کوم دی دا وي نان بایوډیګریډیبل دی که نه. D پلاستیک بیگز که نه، د پلاستیک چې کوم تیلی دي. نو ګوره څنګه تاسو ما ذکر وکړو پلاستیک دا چې کوم تیلی دي دا نان بایوډیګریډیبل دي. دا چې کوم دی بیکټیریا یا پنجای هغې یې ډیکمپوز کولی نشي، هغې یې خاورې کولی نشي، نو په دې وجې دې ته وایي نان بایوډیګریډیبل پالوټنټ، یعنې دا ماحول آلوده کوي، ګنده کوي. دلته به کریکټ آپشن شي D نمبر پلاستیک بیگز. امید لرم چې د ایکالوجي چې کوم دا MCQs دي په دې باندې به ښه په اسانه باندې پوه شوې. انشاءالله نیکسټ لیکچر کې به شارټ کوېسچنز کور کو. تھینکس فار واچینګ. د الله په امان.